برای یو چه غواری ریر تو روی دای بلوان دو غواری بوی پیام ده میں واپس آنگا میں واپس آنگا مازی مڑے سر جی دا گرمکو ڈاک دی دا دا گرمکی گر پتاوی جو حاکی پرچی چی جاڑی وای دای را تا وای چی تیو ولی دلی باری وجرل چی تو لارلی ون مال ولی جاڑی ون از مش کاکا از مش دا ٹیوی سرا و تلی دی السلام علیکم د هیواد میډیا خوشو لیدونکو هیله لرم جوړ روغ تازه تکړه صحتمند بیاست د صحت جامعه بم پتانی خوشاله بیاست او د خپلو ټلیفونانو یا هم د ټلویزیونانو تر څنګ بناست یاس همدا شبه به له هیواد میډیا څخه د یارانو دغه د جمعې د ورځې یو پروګرام وګوري دوستانو خدای دې وکړي چې د خوشی وړ مو وګرځيږي نو د تل په څیر تیره جمعه د زر صاحب دی پر ځای و دا جمعه نو بس بارک صاحب ځیګر ټکولې دی د دوی پر ځای و خدای دې ژوندی لري اشپزي ما در وکړه و دا دې اشپزي م د کړې ده سره وکړه مشه دی چې دا نور ملګري م سره راسي نو دوستانو ټول ملګری راغلی دی او افغان صاحب او خاکسار صاحب نجی راغلی عادی صاحب ډیر وخت زنډیږي البته خاکسار صاحب افغان صاحب هر وخت زنډیږي دا نور یاران خو بیا داسې دي په کول ټینګ دی او واکن کورې ودان ټول راله ها عبدالی صاحب نه سزای خالی دی و پر ځای دغه دی نو یارانو بس ګرځل یو زر صاحب دی هم راغلی دی چنار صاحب دی هم راغلی دی کورې ودان د یارانو سی ملګرو خدای دې وکړي چې خسته سوي بنه سره سره چای وخوړ سولې او ملګری ټوله ناست د خیر سره زما خبرو ته غوږ دی دا به د دوی خبرې بیا موږ واورو نو په لومړی قدم کې افغان صاحب ته راځم د افغان صاحب سره به دغه زه به نور سره ګرځم شدی چې دا مایک داسې وګرځېږي ګرده به هغه څه کومه ټوکه چې لري کومه خاطره چې لري لکه د تېر پروګرام په رقم بڼه به هم ولري خو یو څه به نه وي هم په کښې کې بس تاسو پروګرام زموږ سره در پایه وګورئ نه ژاړم وروره نه ژاړم افغان صاحب یا اوس ژاړم ولې ژاړې نه ژاړم وروره ما ژاړی نه ته خفه یې که خوشحاله څوکه ته ولې ته خفه یې که خوشحاله ته یا ته خفه یې که خوشحاله څوکه ته زه یا ته ولې ته خفه یې که خوشحاله خفه یې خفه یې ژاړم و یار وروره ته ولې ژاړې بیا هم سلام دا ستاسو د چینل نوم څه شی یواد میډیا و ټولو لیدونکو ته ټولو مینوالو ته ټولو دوستانو ته السلام علیکم خدای دې وکړي چې جوړ بیاست خوشحاله بیاست سلام عزت وکړه نن خو نو موږ بیا هم ډېر خوشحاله یو چې د جمعې مبارکې ورځ ده او خپل دغه د زموږ د کندهار شایسته شایسته ګلان ځوانان سره راټول شوي دي او د بارک صاحب او د پټان دی که مسلمان دی د ده پر ځای باندې سره راټول شوي یو د خیره سره نو دا د مجلس سره وسو کور ودان ښه میلمستیا کړې وه ښه خوند یې وکړي او ټولو یارانو دا دې سره ناست دي نو مایک به داسې ګرځوم د خیر سره و خپلو ملګرو باندې به داسې ټوله به خپل سلام و دعا خپل د زړه خالص ستاسو ټول سره شریک او زر صاحب مو څنګ ته ناست دی بسم الله کې سلامونه د قدر وړ لیدونکو او اولاد زر یم تاسو ما ویني دا ګړې د هیواد میډیا څخه شاید پر سرچینار یوټیوب باندې راښکاره سو نو وای وونه شریږي پر هغه باندې نو په خپل نوبت سره راغلو ناستو ملګرو ته د زړه له کومې سلامونه وایم وروسته تر هغه د هیواد میډیا ټولو لیدونکو ته د زړه له کومې سلامونه وړاندې کوم نور نو بس د تل په څیر د اتفاق پر سترخان باندې سره راټول یو شکر دی کنداري ممثلین ټوله خوشحاله دي او یو د بله سره مو د زړه خواله وکړله نور مجلس هم مخته پاتې دی نور داسې خاص څه نه لرم زر صاحب ښایسته ږغ دی دوستانو ما خو نو پیژني د زر صاحب ښایسته ږغ دی یو دوې ټپې او
ډیر دوستان د ژغ مینوال دي په داول سر کې په ټاټه دې څه کوي نه په سپورت کې په کلب کې کینو دته بیا دې په ټاټه ټپه مصری لنډي مصری ډیر شخوان ته یا لنډي رانه ولې ته څه کوي سم می چې ستوي لنډي ماران ته څه کوي تاسو ما په جیب کې زیو ده دایلرم او دایلرم شه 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 لاس نه به یا لاس نور ورو ته نه یول بیاش یول بیاش کدر تیر اوس درم هغه دې مړه کړل لنډي دې مړه شتا پشتا و یخ مرمانی وکړه جانا نه ویش یې کبی دې ستا تر کوټه می لاس تړلې تر وینا جانان زما زد جانان یم واوا چې په بازار می خرڅوي ور سره زما دا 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 جانان ته خدا سي نه وې د چا خبرې د ضرور منلې دي نه دا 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 دنګ ما جګر ش دې دې دن کی جی یار یار ټاکه غرما د پټان کور کوي خوبونه ما جګر ما ګور ما ګور ما جګر تلوي زب کله کله یا ما بس بس واو نور ملګرو سمین صاحب ته مې اکسپاره مده غیس په مې سیزي نو سمین به ماشاءالله سترګې شایسي زموږ په ټان بیا یو نیکی په ولا کې کمزوره دی او دې ته تمثیل ور پرېږده څنګه یار زوی څنګه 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 ولاګ نس کولای تمثیل کوي تمثیل وکي وس یا وم دې مې کې په لاس کې دي خبرې نه کوي یو کرملاغ درته سمین صاحب دوستان سترګې ډیر شایسته دي سمین صاحب سترګې شایسته دي سترګې تر پورته کا ماشاءالله ماشاءالله صاحب چې دې زمر د سترګې را پورته کښنا یا ما جګر دي نا وخت سبب راځم یا اجازه وک چې زم پر لوی دول مردی د ورځې پرونا برازم سترګې د یار خوړل کړي د یار مینا یلا سزل کی د یار مینا یلا سزل پر د یار سترګې جاسم عشقونه جاسم ما خبر سمار سمین صاحب چې دې زمږ د دغه څور توایي زمږ د ممثلین یا زمږ د کندار د انډستری ریتیک روشن دي شین سترګي سترګي راپورته کوم زبم سترګي په خپل وار سره راپورته کوم د هیواد میډیا یوټیوب چینل ټولو درنو لیدونکو او مینوال ته سلامونه نیک هیله دي ورسیږي مننه د ټولو ملګرو څخه سترګي خو نو سترګي دي سترګي سره سترګي سي او سترګي به د سترګو نو سترګي به په سترګو کې له سترګو حیا څه وکړي الله واه واه نو نه کښې د توري نه کې کړی دي نو بیا هم ټول لیدونکو قدرمنو د کندهار ممثلینو ته ښه راغلاست وایو د بارک صاحب او پټان صاحب یې کور ودان چې نن یې میلمستیا تیار کړې وه واقعاً ملګري یو ځل بیا د خوشۍ پر سترخان سره راټول دي دغه ډېره د خوشحالۍ خبره ده نو تاسو یم آباد او سوکاله یاست بس نو زه نور څه نه لرم صاحب ډېر دا او چېته مې تلوارې دا او چېته مې بېخي تلوار ډېر ملګري وینم ښه خوند راکوي چې معنا وی وی نه بار بار مجلس بالکل بس ملګری چې سره ټولېږي د خیر سره دغه بس ډېر د خوشي ځای دی نو زمایک مستاسو مایک سره نه زبر د بل مایک ما ما ته چپ سه زو اتومات شروع سم ستوري مس مانه نه خیر اوسه سلامونه ملګرو جوړ په خیر خدای دی وکړي چې هر ځای یاس او جوړ روغ به یاس نن څنګه چې دا نور ملګرو ویله پرشتام یو وار بیا مر سره ټول سوي او ډېر خوشاله یو ډېر خوند کوي که څه هم دا وخت موږ هلته په اشپزخانه کې کارونه لرو خو بیا هم کارونه هر وخت کېږي
مجلس دا یاران هر وقت نی او زستا خبر دی داس په ګلګلاب بدلی معنا چپ هغه یا یا هغه تمثيل چې تا کړی وغه د اکلی چې پر وکلی وای باندې کړی هغه دی ډیر وایرل سو هغه مې ډیر دی وایرل کی هغه ما زتا کتل زما ګر شان وایرل دی وی هغه پکاس هغه څه یا زه وبښتنه پر دې برابر زکه کومه زکه چې څنګه داسې یو نظر درته راځي تراس داسې یو کلیپ جوړ ک دا نو نظر اتابلا ترغلی وو او سراملی ماکره نو اخو نظر محمد وو شه بیا چې مو جوړ کی څه فکر دی کوی دا بدون بیا مو جوړ کی ما داس عام خاص پورته کړل ټیک ټاک ته چې موږ تل پر نور ایډیانو پر نور بیا د ټیک ټاک په اصطلاح ډیوټ سره سوي وو شیر سوي او بالا په ډیر خلکو خلا د امو له تاسو کوم کو کې د چنار صاحب باندې سوي دي دا خلا هغه دا اوس هغه دا اوس ویډیو و دا اوس یو ویډیو و چې دا یو ملګری سدا جالب جالب پښتنه کوم چې مثلا هغه په باغ ډګر کې پراغلی نو هله لرم جواب هم راکې راځي کو خدا دې پښتنه در سو کړ ما څه احساس کوي خوشاله وکه خفاس ز چوک ت یوازې خپایم که خوشاله چوک ش چې نار صاحب دوستان ته څه وای نور بس دوستان د بار چینل اوس خچ دی وی زرچنار یوټیوب چینل او هیواد میډیا یوټیوب چینل دغه دواړه دی در پای پروگرام سره وګوري او ان شاء الله مجلس لرو بس موږ خو نو وست پټان وو او د بارک صاحب در خبر و در تاثیر لاندې یو نو چې دې سره ته وای مړه کو وز ځان ز سره سم وای لکه لاندې کې ځما په لاس کې یو مسلک خلګ یو ورونه یو و چې وز ما په لاس کې غاز سس په خوان پیدا بل سنه موږ چې خیر خیرات دې چې لاس سنه موږ بل سنه چې ودلې یو څه یې سره ګادا شه نوې تنظیمه تیار کړې دی هغه بو وایم د یارانو لپاره اول د بار بشمیر سلام پس لساب دغه دې تنزیه شعر دا وانس او د پار دې زبې استاس یو پښتنم کومه تنزیه شعر چې خلاصو و ته جواب درنګیا ا هغه یو جواب در څخه واړم ډیر شایسته پښتنه ډیر دوستانو پښتنه کړې و یا یا چې شو اپره چې زیرک سره بارک صاحب غره خپل پښتنه کوه چې تاسو پښتنه کوئ زه تاسو پښتنه کوم یا زیزنی کوه خپل غره خپل پښتنه کوه خبروای ما که درد واره لږه ځین کاټ کا و چې درد واره سمور بر ډیر رہی و درد مرد نسته پښتنه چې پر خلو در کلاغه پښتنه ځین کوه که هر چاته درد واره لې یو څه تاریخ وب پر اچو و و پر مخ بوک زاینور پرېږدو نو شعر دی مهرباني پټ دې تخنه دل زړه یو څه غاړي اها ژیره تور وی دی بلوا د غاړي داغه سړی شي ملګرو داغه سړی یو سپینجری وګدي ناشتي هغه لا ژره نه توري دا بل سپینجری دی هغه د بس سپینجری ژره نه توري دا سپینجری دی سپینجری دی سپینجری دی شاه ارشاد دا هر بیت نو جلا یو سړی ته انتخاب ارشاد ارشاد دا غو بیا و شاه بیا و و پټ دې تخنه دل زړه یو څه غاړي اها ژره تور وی دی بلوا د غاړي وا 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 کار نه کوي پلارې ستړي په خواري اها تور مخ سترګې لکه د شولې کوبي وا وا دی واده تنجلی شایسته غاړي وا وا پټ دې تخنه دل زړه یو څه غاړي دلته په دغه مجلس کې ملګرو یو نه پر ناستی د دوه ماده هڅه روانه کړې دي سړی اصل پیسه د نام معلوم دی ارشاد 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 راوړ کشل غم گو بی وی کورته نه درځي اها کشل غم گو بی وی کورته نه درځي لیدو ته پر غوښو د پسه درځي وا وا دا خو پښینی چې په غوښو کله واده ته ضرورت لري شي په غوښو پسې راځه کباب یاد چرغوش پسته غواړي واه پر دې تخنه دل زړه یو څه غواړي اکثر دوستان چې یو څه سر بستا کوم د غواړي دی یو څه ارشاد نه د ډوډۍ پوسته نه د ستنې کار
ټول ورځ هندار د او دی سنگار شو دا بیا هغه مقابل طرف تی کوي انتظار بس مرکه غواړي واوا ما درته ما ویل دا هغه مقابل طرف یاده واوا ما ته چار بیت یو جلا سړی ته دی بالکل ناړي پاشي خبره په زور کې ده زگان غرزی واوا کندکشه نویلی ده پکور کی ده توبه توبه خدای دیدایت ورته خدای کری حق دیده هغه غواړي بیشک پت دی تخنیه دل زده یو چه غواړي واوا چو میترس که دلی همسایا تا دی اوهو غصب کری دی گوره پزلی دی غلی هر چه تا دی واوا گوره پزلی دی غلی هر چه تا دی هر مجرک دیوال کی یو چول غواړي واوا پر دې تخنی دل زړه یو څه وړي مننه در ټولو نو ودرې مایک ماړو یو پښتنه ده چې شي وو مرګ چې الله غواړي که څنګه ده دای ورلو ښه څو مترس کې دلی همسایا ته دی ګوره پزلې دی غلی هر څه ته دی هر مرګ دیوال کې یو چوله غواړي پټ دې تخنی دل زړه یو څه غواړي مننه نو اوس پښتنې ته راځو دوستانو فضلي صاحب اول دا راته وایي چې یوه پښتنه ده اول دی بیا نه ده ښه چې دغه څه لامل و چې تا طنزیه شعرونه دې شروع کړه دا خو غوښتنې د چا غوښتنې وې غوښتنې داسې وې چې یو خو زما عادت و چې په یو مجلس کې به کښېناستم خوله مې نه درېد پلار چا به مې شعر جوړوه اوس خلکو مخته کړم چې خامخا به طنزیه پسې شروع کوي نو هغه و چې دا د ولس غوښتنه ده او څونه طنزیه شعرونه دې لیکلي دي یو خو چې لیکل شوي دي نو خامخا یو نیم سل دوه سوه دانې دي مګر داسې چې په مجلسو کې ازای پر ځای چې مې جوړ کړي دي ډېر مشکلات به نیم په دې بخش کې لګاونه مې خوړلي دي وروره څه درته وایم ورو یې چا راته وویل ول جس مرسیکال یې ونیوله که شاعر ولاړ شه پر ما شعر جوړ کړي ما څه کارماني دي کړې ده انډیوال یې وویل ولکه یوه کارماني لري د نجونو سره ټلیفونان کوي بره مال مه کوه د نجونو سره هر وخت ټلیفون ته بسې ډنګر در باندې غټ بسې پتلون انو نیم ساعت به کورنۍ د خوابم یو خبره مبر درته سوي ستا و خامخا کیږي چې دا پرېږ د مخ را وګرځو و څنګه دي مګر هغه چې په زړه کې مینه ده د ول سره ده نو نه زه فکر نه کوم دوستانه چې په کندهار کې دی بل تنځه شاعري چې وس فعالیت لري فعال چې دا سې لا ستا برابر درې څلور تنځه شاعران دی باندې صاحب دا فعالیت نه لري لکه دوی چې مطلب پروګرامونه موږ نه دي بهبانی صاحب یو څه لوېدلی دی از مرسکو اصطلاح یو څه غریب دی هغه بیا شعري ټولګي چاپ کړي دي هغه یو کتاب پر بل کتاب یادې کار روان دی یو کتاب یې چاپ شوی دی دومره فعالیت چې دی لري هغه نه دي کړي کتابونه ډېر لیکلي دي او ما ته ټول هغه غریب دی بس خپل کار ته زیو راضي په دا خاطر کې د نانوای دی خور کین نو نانوای کار خو نو تاته معلوم دی سار ټول وخت یې زما خصن ټول نه وخت نو دوستان راځو دا غزبان مم شاید تاسو لیدلی او د دې ورشتان ماشاءالله شایسته دي زه د یو ملګری یو پات کوم زکه چې بس شدي ولر دوستانو زار صاحب بل خو به درته وایم ودرېږي دې چا ته فهم نه دي ودرېږي دا دیا دا وګوري دا غوټي دا غوټي او سات وګوري خپل بیا قضاوت وکي دا دی وګوري دوستان پر دا کس کاپيرايټ را نه کی دا غوټي کې سات هم دی او دا غوټي د شو سد تل کولې دا د خسر کوټ بندان ور کړو په هغه باندې دم شته برد در جلا کړو دی ولا دا دی ولا سات برمن او ماشاالله مې شاید اس کلګان غشت اغوستي البته چې هغه هغه داسي یو ډېر یو جالب شی پکشي کی شو وس دوستانو راځو احمد احمد خو ماشاءالله لکه تیرې نام ټو زکه چې اول خو نزور سدې ټو دی نوې دی درمندر دی تیرې نام ورته وای نن احمد خان په خیر اسه په خیر اول خو دی ټوله څخه مننه چې مې کې جرمه تر اوس پرې ما د مې کې ډیر تلوارې ډیر مې خوښ دی دا غو څخه ورسته د هواد میډیا او د زرچنار یوټیوب چینل درنو لیدونکو ته سلامونه وړاندې کوم هغه خروز درغلو ملمنو د کندهار ډیر د قدر وړ مسلمان دی ټول تم سلامونه وړاندې کوم پښتنه تاسو کوم پښتنه نه پښتنه را څخه یو دا نه کوم ځکه نور ملګریم شه و بخښي شه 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 یو شی تا ویله وای زه به پښتنه وکم
ښه اوس نو هغه چې تا خبره پکښې راوستله ما خبره ښه پوښتنه دا ده تمثیل خو دې ډېر کړی دی د دوی سره بالکل تقریبا دوه کاله به کېږي یا درې کاله شاوخوا وخت کېږي د چا څخه په تمثیل کې ډېر خوښ کې درته کوي یعنې خوند نه درکوي رښتیا به وایه دوستان دې ټوله ویني حقیقت به وایه څنګه خوند نه راکوي مطلب دی خوښ کې درته وایي چې طبیعت دې خراب شي خوند بره تمثیل بیا نه درکوي چې بیا کې په هغه ورځ ما خو دروسه پرې دی چا په خوښ کوله یا رښتیا نه وایه رښتیا سترګې دې بل څه وایي جانانه زما نه دی حقیقت ما وویل حقیقت بره ته وایه خوا به نه بدوي ملګرو بارک صاحب بارک صاحب د احمد سپشتنه وکړله وایي چې مثلا ما او چنار کې یو ورشي چې دی کې خوش که څوک درته کوي په تمثیل په جریان کې چې بر پر تا بد ولګیږي پر موږ دی بد لګیږي موږ پر ده بد نه لګیږو هغه ځکه چې دی په تمثیل کې خاندي داسې خاندي چې یو وارې خندا ورته و چې یو وارې خندا ورته ودرېدله بلا بیا تمثیل ممثیل ډېر دی زه بس دا وارې سم چپ سي و دا وارې سم خوش که اخي خو آبادی سم او لاړ سم په موټر کې کښېنم بلا زه ځم پر هغه سربېره یا ته راس په قرآن دا وارې نه کوم دا راسې بیا پخ بیا وخت نور به بېرته مایک تر وسه ویلي حال تا به چاته خوش کنه نه کړې پته مثلا د کلیپو په جریان یا یا مقدر اوس چاته خوش کنه نه کړې دوستان اول خو به دا ویډیو در سره شیر کړئ د شیر وروسته به دغه چینل در سره سبسکرایب کړئ د زر او چنار چینل به در سره سبسکرایب کړئ او نور دغه ملګری چې ناست چې افغان صاحب عادی صاحب ټول ملګری چې دي د کندهار ممثلین زما دم در سره لایک کړئ پروا نه کوئ نو دغه چینلونه دغه فیسبوک پیجونه چې تاسې لایک کړئ ستا پیج نوم یې ووایه ډېر دوستان ښه ایم اے کے فنز کندهار ډېر کوچنی نوم دی ایره متسواری یندړه دا دوستان دا ممثلین چې نن راټول یې مشکلې پان جوړو پیغامونه جوړو دا خاص خپل د ګرانی وادوالو د پاره سپشتانی صدر زبانی ازارای تاجک ټولو د افغانانو د پاره موږ دا پیغامونه جوړو او کچیر تاسې موږ تشویق نکي زموږ پیجون زموږ یوټیوب چینلان تاسې فالو نکي نو موږ به د چا د پاره اخته او تاسې دا لایک کړي دي فالو کړي موږ لکه افغان صاحب زر چنار نور ملګری زه مرزا ولی پټان بارک صاحب ستاسې د ټولو کور ودان علامه میشه خوشحال او سرغړی لره آباد وسی ته ما خبرې تم پرېږده نو علامه میشه سرغړی لره آباد وسی ګران هیوادوالو موږ چې اخته یو زحمتونه کاږو یوازې یوازې او خپل د افغانستان خپل د افغانانو دپاره اوس به زه پوښتنه وکړم خوجه وکړه دا زه نه یوازې ټول ملت یې درڅخه کوي ما تر شا ټول ملت دی د دې په شمول لپس تر ملت پال صاحب هم دلې دی ملت پال صاحب ته وره هغه بیا جلا ما ملت ته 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 او هو بشاله مسله مسله دغه دی خاک سار صاحب بله یو پښتنه دوستان سایس ټول په اجازه ز پښتنه ډیر کوم زکه چې بس شدی زم په خدمت کې هه ورور دا ویل نه راکوي دا دغه دی خاک سار صاحب ورکه الک ته اجازه ورک دغه د خاک سار تخلص دی ولی پر ځان پر شي دی د خاک سار تخلص خو داسې حساب و چې زه ورورکه جانه کله چې زه رالمه د تمثیل و ډګر ته سړی دا څنګه ژوند سو زما تخلص چې اول و صدا بهار ما خپلې شو صدا بهار یعنی همیشه بهار همیشه بهار یعنی و نو چې رښتیا چې دا غسه ورسته بس خاکسار تخلص ما پر ځان خپل ښه شوې دا یا خاکسار تخلص پر ځان ښه دمه ښه خوند راکې دغه تخلصونه مسر را ټول کړل هلته به موږ همیشه غوښتل دی چې د ده بیا د انترا سمه ده دغه شان امپیتریان دا شان نو خاکسار مبارک د خاکسار سره بالا ما د نمونه مد سره ښیشل تخلصونه چې خاکسار خدمتگار واغه واغه بیا ما دغه یو نوم انتخاب کی خاکسار او زما نوم دی منیر منیر خاکسار یا منیر خاکسار یا پرانو منیر خاکسار کندارای کلیپونه خو منیر خاکسار کندارای افغان
کلیپ منیر خاکسار کنداره افغان صدا بهار نو ډیر منیر خاکسار کنداره افغان صدا بهار ګل گلزار منیر خاکسار کنداره افغان ګل گلزار صدا بهار تر تازه خدمتګار خپل د وطن نور مسول دغه ته ورواردې بس چې د کلادر ته ویم بس خدای ولا خرابې خاکسار صاحب کله پټو بلات مچان شړي پاینو مینه کتاب مچان دې پرام سړک باندې که مینه وی دغه خبر لري خبره خو مې دغه خبره ولا کومه چې مې ول دغه ممسلین د ازما یاران ملګری زه دا تاسو موږ سپورټ شوی موږ تشویقوي تر څو موږ نور مو کولای شو د خپل ټولنې خپل د هیواد خدمت وکړو یو مثبت ډیر زیات مننه الله مو خوشاله سره دی دی ګډي سلامونه بیا تقبل کړ السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته نعمت الله بزایم یو زل بیا د جمع مبارک ورځ را شایسته شایسته ملګری ګلان سره ټول سوی یو خواجه مجلس باندې نو نور زه څنګه لرم زر صاحب یو خاطره به سره شریک کوم و و واش پر ونی سي زما یو ملګری و زه پښتنه لرم اوس هغه بیا وکي د ګور ملګر سره پښتنه لرم خد بیا که انو یو ملګری می و ما دکانداري کول دکان تر ترالی کښنه زیم سره و بارے ویل ول د پسرلی موسم نه د سر خرول وخت بارے ول حبیب زئی صاحب د سر برته وخره مال ما ولکه پښوند چې سر خرول یوز ما زدانه دی بارے ول ما کور سره ول ردم دا واده وډ میو کی چې ما سر ولکه بجور وخره بیا ته قما خبر اخره ها دی ودالی اولا مجبور سو مال خشت کنه چې دونه دغه کې سر خشت کی زید کې سر چې خشت کی چاړس ول ماشین صبر میرا شروع کینو ما کی کترم در نه پر سر د چا نور خرولې وا چاړم پر آکاش کړل خدا سیل لږ پرې کېدی پرې کېدی اخر وینې خوش کتی زرا ته ونه کې اخر پوزتونه سپوار پر بیچاره وینې را روانې دي را روانې دي پر دمخې پر دغه برول داسې کې سره مازی مړ سر دې د ګرمکو ډک دی دا د ګرمکې ګر پټاوی جو ها کې یو بل یو لاړو بارغه سره ته ګوري وای ته مسلمانې مال و خود مسلمانې وینو دای سر د چا څوک خري مال زما نو زده خود زوره کې کلم خمه خابه د سر خري آب کې دا بکې اخیر سر چې وخره وس خو ډیر بجی وینې وخت ډیر رس پری سو بیخي بد پری سو زم خوش سو دی خو جې دی بل اخر از دوی ته مخ رو اړي ورول بچې هغه ورته ولا و چې نیمه نعمت به بزې چې المسایج پیدا سلا بیا سر په ونخره ملګرو دا سرکجه و چې حبیب زی صاحب وکړل حقیقت هم چې چا حبیب زی صاحب څوک دی زه په خپل انس باور تا حبیب زی صاحب وکړل چې بلې و حبیب زی صاحب سرکجه وکړل یعنی وینې و به ولې د سر دا چې درته وایم دا یو شی دی چې د چا سر خرول نه زده د غنی په وی نه خروي ملګرو شه حبیب زی صاحب څو دا نه کلیپونه دی جوړ کړی دی په کم کال کې تعداد به نه درمالو خو داسې و شه یې په خوانی شه ما خو دولس کال اسوار لسکاله دولس کال کې څو کلیپ جوړ کړی زه په دولس کال کې خو زه کوم بیا کاروم کار مې نه کوم یا په خوا دولس کال مخ کې هغه زما حقیقتا هغه وخت کلیپان نه و زموږ تمثيل پرچې وی ډرامې وی موږ څو پرچې کار کړی دی زر تیری پرچو کې کار کړی دی تا درته وایم چې تقریبا یو سل دولس یو سل پنځلس دا سي ډرامې مو شو کړی دی یو سل پنځلس تمثيلي پرچو کې کوم پرچا ډیر خوند کړی د زړه د اخلاص ای تمثيل پکې دا چې ما ته هم حقیقت هم خوند را کړی دی او منوال هم ډیر لو دغه وخت کې ما هم حساب وکړل ما دا غل شاو خاو و ازاریان او د ازاریان په نامه تمثيل پرچا و چې زارونه کول یا غل و دا چې سړی رواچو بل هغه څنګه کار نکنه بیره دا مش په لاکو چا سره چا ته مېتنې ولا شو چې مارا کرا سره وکړه حقیقتا ایبه ولاړ وروره تا په پوري والي د دې حقیقتا در شس بالو کې د دې جالب خاطره د زبې درته وایم زر صاحب محترم بل جالب خاطره ده انو یو ملګری را شوولې وز مش په شوټینګ کې شوټینګ د پل وو دا د لو ولیان ری پل پر دې پل باندې یو ولاړ وو انو ماته یو په نشه راکی ول هو نه پر دې دغه ورچې ما ورته سیدی ورچو مې واکه نه حقیقتا نه چیلنج نه در کوله چیلنج هم وو سره یا غز مش خپل نه فارو مجر ته انتخاب کړی وو مون انتخاب کړی وو اب زه د ډایرکټر فضل احمد انی سوداغه سره اختایم چې هغه نه پر دې بس دې بل کم شارت لرو چې شلرو دلته بل نه پر د بغل ته ولاړ دی دیدو زای سره بدل کړی وو هغه د زای ته تللی وو دې دوري راغلی وو اخوز مرچ چې حقیقت هم دا یو ممثل چې په رول کې سیاغه چې رول کې سیاغه بیا جلا یو شی دی
زه چې په رول کې سولم روان سولم غواړم چې خپل نفر واچوم واقعا در ده چیر سوم ما پر دې سړی مې واچوم او واقعا دونه ښایسته شاټ راغلی و دونه خوندور راغلی و چې بلابو جوړیږي نه واقعا هم دغې سوې ول که د ما چې وویل پر دې سړی مې واچول او ډېره ډېره مننه عبدالزی صاحب ډېره ډېره مننه مننه مایک شاټ کټ نیسې که دغه زبان خبرې کوي دا زما دا کار زوی دی دا ستا دا کار اشا ودره ودره چشتی؟ شا تا آقا بلا جمعه چشی ول تاول موش با چشی وکو؟ چشی بی وکر؟ تاول موش بی وخرو کلا نووله ما انو خواه افغان سا زموش یا ملگری تمو دعواتو کرو چی راسی اخو آقا برا وزنده دی برا مال موش بی وخرو دی تا بیا کسا وکر زارا ملگری نمو یاد کر یا نیا دو برا جمعش کرو تکی برا ماوی شا نو دوستانو دا سهره بمو دیر پروډیرو څپو باندې دلی البته دوبو په څپو یا وسیله رم دا نه دي څکه شو زه تخپل نوم شایسته وای ډیر زیاته مننه زه هم په خپل وار سره تاسو ټول مینوال ته شرغلاست هم از معلومه د ناپی افتاب دی نو تاسو د تمثيل د ډګر یو ملګری یم یو جالب خبره کوم خو دې بعد نه سي ودره ودره چپکا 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 ودره اپ شو دا سنجي دي ودرې ژه ودرې و ګور خاک سار سب څو کال کیس دی پیژنې چشتي ار یا ما ما ودرې ژه خبرونه خبرونه شروع ده خبرونه شروع ده اکشن ما بیا واخل امزای در کوم امزای در کوم په داسه ستو سره باندې اکشن بیا واخل ودرې ژه ودرې ژه کشن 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 پر نمبر کشن ورور غټ ستار سړی مې ولید لکه لیوانان لکه مچان په پرا پا آواز ولس رور له شرم آیا وکي په خدا یار مسکینانو خان سړی مې دلی نه مچانس مچانس پر ټول سولس پلمیټ دی د لوګو ښکارا کو لوګو ښکارا کو و و و و میډیا و هیواد میډیا خو کښان یې اکثر به بیا واخلو نو چیش دی یا خبره کوم افتاب صاحب ته مر سلام دی یار سړی دی همیشه مشت مینه را کړې دی همیشه مشت شم مشوره را کړې دی تا و دی په قسم سره ته وایم چې د پاک کوټو کې څنګه د بابا کوټا واو سماوارو قسم په خدای خوند مبکوي مننه کور ودان ډیر مننه قسم په خدای تام شه خوند مبکوي مننه مننه سلامت د ایستاس تشکر وخت پیژنه کم یو دا نه یو پټان سا پټان دا غدي ګوره جالب خبره درته کوم زری شا وایم پټان ګوره د تاو ټوکاله کې پیژنه څوک څوک کار کوي شاو یا شپته کال زه تاسو شپته کال مال میزه او تقریبا څو پنځه کار کوي زه ستاسو نو وزدا د چا نو هو سیمه ما دخل وایل مرسم سیدی وایل مرسم ځین المر وای ځین زمرای وای ځین افتا وای ځین نا پی وای والا غنو دای ساده ګل دینو دی و دی شاب تاب صاحب وس قربانی صاحب ډیره زیاته مننه کور ودان د هیواد میډیا او د زر چنار د ګروپ محترم مینوال خدای جو کی شټوله به جوړ روغ یاست نو ملګری جان دیوالان دی خدای پاک دی غم نه رکھے مننه هغه یو اکس مش په 50 ډالر چاتر کو بار په سیرا واړو څو اکس نمبر سره واخله څه نو زه څه وایم چې شو وایم خو خبرې خلاص وې دا غدي و درې ژر دا چې خاطر صاحب او زه ما پاته ده دغه تکې بلې ته ګور بارک ګور ما وې را بیا یې بخښه کوي پېټټ کې دا ځای راول وره افتاب صاحب ماشاءالله تشکر یو خواهش کوم کدی داز ما خواهش را پرکې خو نو د لیدونکو هم دی هغه د کوټه چې تس الته سپټوله د یاران بانډار د سماوار په تلویزیون کې او هغه ډیر عجیب انداز وو یو شی به واقعیت وایم دوستانو ځینی وخت موږ د شی په قدر نه پوهیږو هغه شی چې نه بیا په قدر ډیر پوهیږو نو هغه وخت چې موږ تسل تسره لیدله داسې خوند راکوي چې وینه مګر داسې مخه مخ چې بدر تلمه بربر داسې یو غړی ودان بربر ته ولاړ بل نه نو اوس چې هغه کوټه را پیدا دی یا تصویران وینم داسې زړه مې خفاسې چې کاش کې هغه وخت وای چې ولا ونه نو اوس به تس دواړه هغه یو دغه وکي یو رول کوي ما افغان صاحب افغان صاحب نو زه به خبر وکم چې فضل صاحب و بخشی فضل صاحب نو زه به خبر وکم چې افغان صاحب کور ودان چې مر سره په غرول کې ډیر همکاري کوله مشتمنه را کوله نو موږ خو خپل دار کم نو یو څه وو په چا باندې وو په غرول کې نو زمرای په وخت مې نوم زمرای و الله ته سلام محمد کاکو ما جو سلام محمد کاکو الله سلام محمد کاکو چرته ما دې خپل چیرې وې
شهر درته وایم صاحبه مانه نشه دې را خراب کړ کاکا موږ پر نسوارو څونه خوند اخیستی وو چا دې بلا ووی موږ چې ور څه کیسه پېښه ده چې الله صالح محمد کاکو څه چې دې څه خلپوزې پر څه ټوخوړلې صالح محمد کاکو یو پلا دغه شی سره وڅر خو دغه شی په راوله داسې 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 وو بار الته زه د پټان صاحبو د بارک صاحب میلمانه یې ما دې خپل یې پټاو صاحب څوک دی پټاو صاحب نه پټان صاحب مسلمان صاحب پټان صاحب ټانګ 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 صاحب وو ټانګ ته ورزو ټانګ خوراز ما خوښ دی وای درته پدې کې دی دا څه وای څنګه مینه دی خوښ یا بلا جو درته وایم ډیر ناری چې مو دا د باندې به خلک څه وای دلته اوس دلته بابا د باندې ولاړ ده هغه راغلی ده بابا را ته وای وای ته زمری تو وای چې دا خپل د دغه انډوالانو د پاره یو کوچنی زمزمه ورته وکړه اسا مده زب ولاړ سم یا مزه مزه دا یا نه نه درته درته وایم صاحب مان چې نه درته وایم صاحب مان و وای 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 و تورا تلیفون راو رادیو به بند کو ځه رادیو بند کړه دا دي نو تاسو د ټولو په اجازه به دا نظم زما وکم وا وا دا دي وکړي ونه غمې زو دوستانو افتاب صاحب چې دی ډیر شای سر جغم لري هنجره دا از د سروزر څخه جوړ شوی دی ماشاالله مننه زمزمہ دا ټول ملګرو په اجازه باندې واو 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 که غواړی به به زمزمہ کوم شپې سبا کوم یار ستا په غم شپې سبا کوم یار ستا په غم ژوند به می تباسي ژوند به می تباسي ما کواستم شپې سبا کوم یار ستا په غم ته می ارزو یې ته می زندگی یې ته می ارزو یې ته می زندگی یې ته می تصور یې ته می شاعری یې ستا په نوم به یار ستا په نوم به یار هر غزل لیکم شپې سبا کوم یار ستا په غم سبا کوام یار ستا په غم ژوند به می تباسي ژوند به می تباسي ما کواستم بہت پیار کرتے ہیں تم کو سنم واہ تے چیرا نولاڑے هغه ورځ می یاد هر څه حسرت می اوس هم په فریاد هر څه حسرت می اوس هم په فریاد پات می لرساو پات می لرساو سترګو کې مینم شپې سبا کوم یار ستا په غم شپې سبا کوم یار ستا په غم ژوند به می تباسي ژوند به می تباسي ما کوستم شپې سبا کوم یار ستا په غم شپې سبا کوم یار ستا په غم سلام احمد کاکو په سې معنا خوانې په وکي معنا نظر خوان خو نو زمرې دی نو زمرې به خامخا خوان پکې ماشاالله وینا دغه چې موږ هغه تیر یادونه را په یاد کړل چې ډیر وختونه را په یاد کړل چې هغه وخت موږ هغه سماوار خبرونه وي او ډیر منوال او ډیر خوش کړی وي الله دې به د خلکو مشته په فرمایش ماته به ویل چې کوم وخت به ما خبرونه سبتول نو به راتو ویل چې سلیم احمد کا کوټ په نن په خبرونه کې خو زمری ته تاسو غوږو پیچونه ورکه ما به دا به تاسو غوږو پیچونه ورکول
دوستانو ته وس نه ګړی باده بار پرای لاسې امن امان و یا یا امن امان نه دی کورې په دامان دی نو دوستانو ان شاء الله تعالی ډیر ژر به خیر سره تاسو دا مونږ نه دی خیر سره چې د غوژو پیچونه به عمر کو او زموږ تاسو هغه په خوانی کم خبرونه چې و د سماوار یا د یارانو باندار په نامه باندې ان شاء الله تعالی ډیر ژر به تاسو د خیر وویني او دغه چینل د لارې څخه او د زرد چینل د لارې څخه به تاسو د خیر اعلانات مویني ډیر ژر به د خیر سره ان شاء الله تعالی تاسو په خدمت کې موږ دغه د یارانو باندار یا سماوار خبرونه برته تاسو ته وړاندې کو په دې خاطر چې موږ دوستان ټول وزان ته هر یو شش خبرونه لري شش پروګرامونه لري نو دغه تاسو د پاره دغه د خاکسار صاحب خبره چې موږ هر څه چې کوو هغه تاسو د پاره کوو نو دوستانو خدای دې کې جوړ روغ به یاست او دا ولاګ مې لیدلې د زرچنار او هیواد میډیا یوټیوب چینل څخه ما چې مخکې قسم هم پر واخستې واقعاً ښه خوند کوي او افغان صاحب هر ملګری چې ناسیل ته جلا جلا خوند پکې ځکه چې هر یو داسې دی هر یو انجرای څوک په تمثیل کې الماسي څوک په انجرای الماسي نو دا څوک الماس لري او الماس په جیب کې ګرځي د کور نه راباسي زاري افغان صاحب ډېر ډېر مننه قربان سم سلامات کور مودان علامه عزت وکاله مو ژوند دل را خوشاله یو څنګه داسې یو دم پر دوستانو زیری وکي بس ان شاء الله دا غسه به د خیر سره پر دوستانو په دې خاطر زیری وکي چې د خیره خامخابه دغه د سماوار د لارې څخه به زموږ د کم ملګری چې دي در دې اخوا ته چې نور زموږ زاړه ملګری دي هغه به ټول ان شاء الله تعالی د سماوار د یارانو د بانډار د خاصه خبه د خپل لیدونکو د پاره به یو یو راضی په دا کې به مېلمه کیږي او موږ به د دې سره د خپل زړه خواله کوو او ان شاء الله په خبره کې ان شاء الله در وولیدم وزن خبره دی وزن او ان شاء الله بل خبره ده ان شاء الله چې بل خبره به داسي کیږي د خیر ان شاء الله چې ان شاء الله تعالی زموږ تاسو بل خبر به داسي کیږي ان شاء الله کیږي به د خیر خو دوستانو زموږ د کندهار د ټولو مسلینو د پاره زموږ یو ښه زیرم دغه دی چې زموږ تاسو دوستان ډیر دي چې هغه بارک ثابت او دغه سی و چنار سر چنار ته وروره داسي میسجونه کړی دي او شخص نه ماته کړی دي کور ودان په هر واد کې چې دي که په جرمنی کې دي که په ارزای کې چې دي نو هغه هم دغه سیز مر سره یو نظر شریک کړی دي چې تاسو په خپل د سرکښنۍ په دغه ټولو ملګرو باندې تاسو یو شش شایسته سریال یا فلم جوړ کړئ نو ان شاء الله هغه هم تاسو د غشتنه به ډیر ژر پوره شي د خیره ملګری دغه مجلس سره وسو ان شاء الله دا کار به وسی نو ډیر زیات مننه لکه څنګه چې مخکې بارک صاحب یادونه وکړه د تیر خبرونې په برابر دغه بارک صاحب دغه مبارک دی بارک دی د مې تاج مبارک دی کبارک نو هغه د سماوار د خبرونې پر برابر باندې به خاطره سره دغه کوم د ټول ملګرو په اجازه باندې زما خو ډیر وخت کیږي د تبابت پر برابر باندې کار کوم ځکه مخکې څو انسانان یې پسند کی زه رښتیا وایم زه خو یوازې نه ده یا زه به درته وایم چې څوک اسه زمری سو بله آفتاب صاحب سو ډاکټر صاحب سو او یو شایسته هنر چې لري هنجره دي شایسته ده هغه شایسته هنجره چې لري کس لور کس سوی په خپل ځان کې پور مدان او ځان هم دا دوستانو دای سي دا تاسو خپل ولې دي ما ضرورت نه سي زه تاسو وای نو یو وخت کله نکته یو سپنسر مرکی راغلی و د بل ډاکټر صاحب په کارو بیا ما هغه ډاکټر صاحب ورشه ویل ته بوتل ډاکټر صاحب شوبم ورشه ول دغه خاصه بیرته راوتله بیا زما شه بیرته لاله براوي زوی پستان سوکه مخواخ بده نه بدیر ما جامر کی هیڅ مشکل نه سپستان وکه براوي ته هغه یو نه په هغه سماوار په خبرونه کې ازمره برستم د بل مسای چشکه براوي مو اخه ما و یو دغه سم نم سړی نو مال وکه ته کوم ځان یو نه جوړ کړی د کرستان یو رقم کړي بل کړي ماشاءالله شخوند کوي ماشاءالله غستا کردار او غصاپه چې وو هغه ګور سره کاری و دا غته خاطره وای زوم دار کم یو خاطره درته وایم وو نه غته محمد دی اختر محمد اوره زموږ تاسو یو ملګری وو افغان صاحب هغه بل ځخ کې و ډیر شخو دا دا لای دا شي دی وو ته دا دا راول بابا یې راول بابا یې راول زه د درد پورې خاطره درته وایم بابا یې راول دا غدي د خیر سره وو زمره زمره دوستانو دا کښنی شنای ریحان دی شنای مارو دی دا انجره ده مارو څوک ساغت واندی وا نو دا به خپ شنای زو مارو شنای زو ولی دوستانو ز پام نو هغه ز مژه ببو وا هغه تماول مال باران کیږي ببو دغه یو د انا مژه دغه چرګ لرو مال دغه در د سبد لاندې ک ببو را ولاړ سلاغه بارک او دست از کوی دغه بارک نه مارو مارو او دست از کوی هغه سبد لاندې کی ساتي مې سکرش لا چرګان بم نسې وې زر سوس ډوډۍ او دانا ور واچو چې پورته کړه دای چې جوړ نو یم ځای ولاړم بارک صاحب زموږ تاسو ملګری دی هغه ته ورنم ستړی مسیم سره وکړل ول چای په خیز مال یاد زما بل ملګری زغه سر مو پښتنه وکم ال اول بو سره واخلم نو په دکان کې یو
د د ګراکو نو ګراک نه سو د ګراک سره دوه نه کښنه زوی ور سره و نو زه چې بل دکان ته ولاړم دا خوا چې مکتل هغه سړی بیرته را روان دی دا کښنه در لاس نیولې دی ژاړي چې ژاړي زه حریان سوم باره دا پلار یې ماته وایي وایي اوس نو سالم احمد کاکو دا زه په چای من کوم څوک وایي دا زما زوی سړی دا تا څه به کړی په پښه ور وختې هغه کښنه موټر جوړ مات کړی دی کومه غلطي ستا څه شوې ده وایم باره ورته وایم ولې څه کیسه ده برچی چې ژاړي وایي داسې پوښتنه وکړم داسې زه څنګه خدای دې ژاړي څنګه پوښتنه تاجن وکړله وایي و وایم ولې برچی چې ژاړي وایي دی راته وایي چې تې ولیدلې بارې وژړله چې ته ولاړلې ول مال ولې ژاړې ولا زموږ کاکا زموږ د ټي وي سره وتلی دی د کاکا سره دې سو شاټ اخواته واړو شاټ اخواته دا دې مات خاطر د نسوار په دبلی باندې کله موټر دغه دغه کلی د کلی باندې ریموټ دی په هغه باندې کاسې ار را ار را کمرمن صاحب په شنډه سره کنټرولې زمری خان څه ویل لري دوستانو ته کوي د زړه دی ویل لري د زړه دی خلاصې ټول ځوانان ته مې دا پیغام دی چې ټول ځوانان ټول خلک باید داسې پیتپاکس لکه موږ ممثلین چې پیتپاکس ویډیو رمنن ډیر مننه سلامات وسیر ټک ټک دوستانو ډیر ښایسته پاکستان صاحب او ځان صاحب ټول یارانو دغه دوستانو ناظری صاحب نو دغه دې تاسو ټوله پیژنې د نړۍ د صورت وای د سره څخه در پای پوری هغه نړۍ چلته پای کیج دنیا په ځای کې دغه نو چیرې ده تاسو ټوله پیژنې و مار څوک چې ویني دوستان ش نظر صاحب څنګه جوړې په ژوند دی وسه په اول سر کې افغان صاحب ته ډیر مبارکي وای د دوهمې کوز دی هغه د اسمال خدا وای لا لا کیمرا ور واړه تاسو خو نو په خبر هلا نه افغان صاحب اړه به نه ولکه واړو اړه به نه دا داسما ته ورور ور دای څوک نو خبر ورور د سمال دی زه شکر خپل اولادونه لرم ما زه خپل اولاد دا بل دا پکښ کې نه وي زه په خدا کې دا زه خپل اولادونه لرم زما ته ورور د سمال دی زه سمال یا یا اړه به نه اړه به نه بس بیر تراسه نظری صاحب زه ستاسو سره هم ژغې ما زه به خبرم په مرکه ما او تاتللی وو شیرینی ما او تاره وړې ده مبارکي ورته وای یا دا خدای شي دی یو مړی مړی نه پټیږي او واده نه پټیږي دا وخت مړی پټیږي دا نه پټیږي مړی شخه حال نه پټیږي حال نه پټیږي ګوره یو خو به رسوا کوي دا موضوع بلا واسطه سر غسوا بشاره ما شاره ما شاره ما ما نه خړه کوز دا کاستر ما ور وستلې په کاستر کې ګرځم لاړو را لږ زم شایې جما بس سیدی بس بس سیدی ودره ودره د کی کانډر هغه سو پی تور کړیو هغه نن وس راته ویل ول افغان صاحب ته چې ای وراره ول افغان دې زما جالب جالب دا د چې هیڅ څوک نو خبر دې موضوع څخه واز ما او زار صاحب خبر عبد زای صاحب کاستر والا مری قرار قرار سڑے ستا پا انتظار سڑے عشق لکا منصور غندی پور تکی پدار سڑے مری قرار قرار سڑے ستا پا انتظار سڑے عشق لکا منصور غندی پور تکی پدار سڑے پور تکی پدار سڑے تا پسی رنزور سڑے تا پسی بیمار سڑے ستا دیاد پا دشت کی گرز خوارو زار سڑے واوا واوا درشادر تا پسی رنزور سڑے تا پسی بیمار سڑے ستا دیاد پا دشت کی گرز خوارو زار سڑے مری قرار قرار سڑے ستا پا انتظار سڑے عشق لکه منصور غندی پور تکلی پدار سڑے عشق لکه مجنون غندی پور تکلی پدار سڑے مری قرار قرار سڑے ستا پا انتظار سڑے عشق لکه منصور غندی پور تکلی پدار سڑے مری قرار قرار سڑے ستا پا انتظار سڑے عشق لکه منصور غندی پور تکلی پدار سڑے واہ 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 ډیر مننه ډیر مننه ډیر مننه افغان صاحب ته بیا هم مبارک وي نظری صاحب ډیر مننه جار سم بابا سندره بیا د غزل وو غزل
دا غزل بیا زش ای صدر ایڈٹ کم بیا تخبل واه ای ای نه دیر باندې پیش سو استا پر کم ایڈیٹر بیا به وګوره د خیر ان شاء الله نو ډیر مننه نظر صاحب چې د شایسته مجلس د یارانو تر څنګ دی بیخی شایسته کی قربان سم ډیر را ګرځو مایک سپارو ملت پال صاحب پال صاحب دور سکل دای سکل دای سپ وکم هغه بیچاره د درد پرسیږي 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 اخر به پټاو سي جره ورو پټاو ډیر دوستانو دا غشتنه کړي د چمت پال صاحب ماشاءالله ډیر تکړه دي د هیواد میډیا څخه تاسو کلیپونه ګوري د ولوار او ریواجن یو برخه و چې ډیر دوستانو هغه ډیر خلکو دی ډیر خوش سو مطلب چې هغه د کرکټر وو او یو بل کلیپ چې دی پلاری پاغه کې چې ډیر شایسته رول ادا کړی وو نو د دې پرکار کارکردګي باندې ډیر کوي هغه ډیر د خبرې وی البته لږ دي کار څونه وژغی هغه بلږ دي خو ملت پاس اف ستړی مسی مبارک صاحب تاسو جرا ته ژوند دی اس لا پاک مې ژوند دی لره بلې د ټولو ملګرو سره زار صاحب او افغان صاحب او نظرې صاحب او افتاب صاحب او حبیب زئی صاحب ملګری خو ډیر دی خدای پاک دې ټول را ته ژوند دی لري الله پاک مو خوشحال لره ډیر خوشحالی زاید چې نن بیا سره را ټول سوی دلته خپل مجلس سره کو خوزه افغان صاحب مخ تاسو ته ویل ز ډیر ژر به تاسو ته دا زیر وایو چې دا ملګری چې سره ټول سوی دي د افغان صاحب او د زار صاحب در مشرۍ لاندې به موږ د خیر سره د کندهار په نامه یو کوچنی فلم درته جوړوو دا به ډیر ژر د کندهار په نامه باندې به یې نو سکریپټ روان دی زار صاحب او افغان صاحب د سره برابرې کرکټرونه به معلوم سي په دې کې به عبدالی صاحب دی عبدالی صاحب عبدالی صاحب کابل ته تلل دی مسافر دی خدای پاک ته ژوندۍ راته لري نو دا به عبدالی صاحب هم د خیر سره راشي بارا به پر دې باندې سره کښینو سکریپټ به وګورو او دا فلم به خامخا جوړو د کندهار په نامه باندې به دا یو تاریخ پروچ ټول به خپل دوستانو ټول دوستان چې ناست دي هر یو به خپل هنر به په هغه فلم کې تاسو در ښکاره کړي هر څوک چې په کار برخه کې هغه مسلکي تجربه لري هغه به بره به سره معلومه سي ټول به راسي براسه بره به معلوم کو در سره په فلم کې سید سیدار شاه رول به معلومي هر څوک چار کې د کیمرې په برخه کې ملګری دي همکاري کوي او که د سکریپټ دی او که د ایډیټ دی هغه به ټول سره په ان شاء الله په فلم کې تاسو وای وا خبر دا ده دلته مش په کندهار کې لیدونکو ډیر تکړه ممثلین ځوانان لرو چې د کیمرې په برخه کې ډیر تکړه دي د تمثيل په برخه کې ډیر تکړه دي د ډایرکشن په برخه کې ډیر تکړه دي خدای واد میډیا یوټیوب چینل څخه د زر چنار یوټیوب چینل څخه او د عادي میډیا ام کی فانز کندهار عادي میډیا یوټیوب چینل څخه بدال کې بیا زنګ راغلی د زنګ په دغه وخت بیا څوک زنګ راوي دا عمر ګر د عمر د دوستان زنګ راوي او زنګونه خو ماته ډیر راځي او د عادي میډیا یوټیوب چینل څخه همدا سره کنده ام ای کی پانس کندار دغه چینل څخه به دا تاسو ته نشریږي ډیر خوشحالی زادي بیا هم خوشاله مچ د خپل ملګرو سره ناسم د یو بندار سره دا څوک دې مرا و سمره کاوس وا وزن کم کاغه جنا چان زو وینم دا ډیر کې دا دا چې کم دا نو شان په دې شان خو نو نه کمیش نه دوستانو دوستانو خبر په قران را سي ریکړه نشان بولره ګور زار صاحب خدای ما خبر ته بلا غواړ ونی سي نو زه بارا ډاکټر اتول ول وزن کم کا ما ول وزن نه ولې د بیره باندې ولې دی وزن ما ز څنګه کم کما در اتول ول غوښه ما خوره یا ودرېره اوریج ما خوره زار صاحب هم چاغو زار صاحب هم چاغو اغه ځان ډنګر کی امکان لري خبر ته بلا غواړ ونی سي خبر نه خبر نه پریر دې چې زوایم څوراره ته بیا ماته په زور دې په قران ډنګر کما اخو ته زم پریر دې خو ما تصمیم نیولې دي نو شي شي دې تصمیم نیولې دي چې دا نن ډوډۍ خو نه بار بیا یا دا ستا عمر دا په دا چاغش باندې ځای کیږي زار صاحب نن می ډوډۍ ته پریر دې زار صاحب ته ورواړو یا وی ماغه موبایل ته کتل ملګرو دا به دوره وړ
دلته بحث د ملت پال صاحب پر دغه شروع دی پر وزن کمولو شروع دی او دلته د بریانی پیکونه را ورسیده د یخ یخ انرژانی او پیپسانی را ورسیده نو ملت پال صاحب نن د خیر درته اجازه ده ضمانت ضمانت نه کوم تشویقوم یې تشویقوم یې چې دا موږ دا یو کال کې جوړتو ایزان ډنګر یز ما ویل خو به از مرسس ملګری چې په وختن کې هغه د چش څخه نه جوړ سوی و دغه زیات وزن څخه ور پیښ واغه ته دا وس چې کی ته شروع دی دا وس نو ملت پال صاحب ته به کوشش وکې وزن به کم کې لکه زه پوس پله کور جوړان ما یک مور ده بیا ور دی ځکه څه ملګرو په کیسه کې بل کیسه پیدا شوله دا چې تیر جمعه موږ سره راټول سی وو یو جمعواري عکس مو واخستی په ټولنیزو رسنیو کې ډیر ملګرو خپور کی موږ خپل نشر کړی وو نو زموږ د نږدې ملګرو څخه یو وطن دوست صاحب چې وس د وطن څخه بهر دی خدای دې مل سي هغه د عکس را خستی ور سره لیکلی و چې زه د دغه ممثلینو یا د اکټرانو پر راټولې دوه ډیر خوښ یم او دا په کندهار کې نوښتي چې د یو فیلډ خلک پر وځي سره راټولېږي او مجلسونه سره کوي نو د ملت کور د خوا څخه داغه مسلینو ته د گرمی ډوډۍ برابر کړله او یو یو توفه پر نفر باندې دا چې په کڅوړه کې چشتي په غزم نیم خبر خو توفه توفه وی چې دا هر شی مشته په سروزرو منزور ده او چې هر شی په دې کې مشته په سروزرو منزور ده او کور ودا چې موږ په یاد یو او د سپینسر پر چم د خدای دی په یاد سي کنه د خدای خو څوک نه یریږي دا د سپینسر یو استیلا دی چې زه دی په یاد سم د خدای په یاد نو په اخره کې بیا د هیواد میډیا څخه ډیر مننه د لیدونکو څخه مننه د وطن دوست صاحب څخه مننه او د ملت کور څخه ډیر مننه د ملت کور دی د ملت لپاره و درېږه د ته باز دی خدای په معنی وکه وزن بدنګره بالا بل خبره نه خو تاسو زه خبر تام پر نه شولم خو ما تاسو ته مخکې ویل چې دا کیسه ډیره وژدره خو زه دا نن مې پرېږدې چې دا وخورم خورم یا ودره دوستانو تر ته غواره خورم یا دوستانو دا زسته سره وعده کوم خو د نن پیکونه سم چې نن رسته نه خوره د نن وسه خورم د نن رسته ول نن رسته د شپې خو کتن بلا نه خورم بیا هم کوم خوره یو سلطه خو بسې بیا خیر سره آفتاب صاحب د خیر به ما تر کار وشه نور بیا هم خوشاله بیا هم خوشاله بیا هم د ټول ملګرو څخه د ملت کور څخه ډیر زیاته مننه چې زموږ ملګری یاد کړه الله جا ژوند لري الله م خوشحال لره قربان ډیره ډیره مننه او تر څنګ می ناست حدی صاحب دی حدی دی ادی نه دی خو حدی تخلص دی ادی نه دی ډیر تخلص حدی دی شه څنګه دا څه وای شه زما د پلار نوم دی شه ستړي مې سه او په خیر اوسه خدای دې راوله مننه سلامات اوسې خو بستین تشکر زنده بوشه به سره فارسی مرکا وکم تشکر زنده بوشه کې لطف کړی او دوستو را مو ته دا ور هم جام کړین وای توفه بر شاور دین نه من اوردم کله می جوان اورده تشکر ازو کې کی اس محمد نسیم امید است مسولیت ملت کور د گردن داره ملت کور ملت خانه ملت بو ملت خانه بله خیر که نام است نام دیگه تغییر نمیشه دیگه خو خیر که حالا که نام ملت کور است باید فارسی ملت کور بگیم ملت اگه ملت خانه بگیم اونجا نمیشه میگه کور است چشما نداره ملت کور امو امو جای ملت کور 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 خیر بر صورت بر صورت چه ویل لره جمنده دی است ډیر زیات مننه له ملګرو څخه چې بیا مر ټول سوي دي بیا مجلس سره کړی دي د ملت کور د مشرتابه څخه د بسم الله وطن دوست څخه له ټول څخه مننه چې ملګری و نازوله دوی ته ځنګړي توفی راوړلې په تیر مجلس کې د یو غشتنه کړو شغلی محترم فضلی صاحب هغه یو کارتون دی چې پر دغه باندې جوړ دی موضوع یوازې دغه د ترافیکي اصول مونږ نو دا ویله دا شوداب ژغ وکه شوداب څوک دی شوداب زم ته وکه نو ما نور ته وکړل نو شه سمات نو سوډا علاقه وایم سي دا هغه دغه کارتون آی نه هغه د ترافیکي اصول خلک دی و پیژنې او یو خبره ده دا د ګور اپ څنګه ګر بیاز غلو ولې څنګه خو نه لري چې نه لري ته ترافیک راګر ته کومو نو دا ته خلک راګرځي بیا نو ما بده کی ته ام بده کی یار مکو دا چې بیاز غلو نیاز غلیا اسا ډیر مننه ته شکر کړه ما ته سه دا هغه واسطه خندا کی وکړه خو یو چیر یو خو یو کوم یو ډیر ډیر مننه دي صاحب
سلامت وسی شه دلته یو بل څوک پات دی ډیر د ټولو ډیر جگ دی او ډیر غټ دی وزن لري واکان ډیر نو د ځان سره زیم را وستلی دی او دوستانو ډیر پروگرام غټ سو خو ماشاءالله ډیر خبرې نه خلاصې د شپو شپو خبرې سړی مسن وی دا نه ګرځو مرشاړې په قران عبدالی صاحب نه سچو سه بیا چپکه دوستان نوم اوس هم نه پیژني محمد نعیم ریحان دی د کندهار ولایت اوسیدونکی دی چې مسما په مارو دی مارو ډیر خلک ورته وایي یعنی په کلیپو کې په تمثیل کې هغه مارو دی نو ډیر ډیر مننه که څه ویل لرې دوستان مننه خیر تمثیل راڅخه غوښتي ما اول خپله درته وکړم ډیر ډیر مننه تشکر سلامات وسیږي وخت دی د جمعې ډیر ډیر مننه سلامات وسی دوستانو پروګرام څخه مننه چې مو کته په اخر کې بیا ډوډۍ دغه ستا فضلی صاحب به یو شایسته شعر درته وایي خاکسار صاحب به یو پیغام بره په اخر کې د در شمس دغه ورس خبره شمس الله جان به خاکسار صاحب ډیر په مینه وایي یوادوالو خدای دې وکړي چې د ازمش خبرونه ستاسې د خوشي وړ ګرځېدلې ان شاء الله الرحمن ډیر ژر به د خیر سره زمام یو چینل وویني هغه به ډیر یو جلا چینل د دوه ځوانانو د چینل څخه ډیر جلا بره ماج در سره سبسکرایب کړئ که نسی سبسکرایب ولای ام سایگان تو وس اخر سبسکرایب ولای او سرزو شمس الله جان هله دې پروگرام ته خوشی وړ ګرځېدلې الته د ملګرو سره مجلس خلاص شو چنار صاحب می راوېستې په دې خاطر چې دا پروگرام پر دوه چیلنو خبرېږي یو هیواد میډیا سو یو هم زرچنار یو زرچنار نو زرچنار صاحب بله ته وروره پر چنار صاحب ورته وایي چنار صاحب ورته وایي وروره دا راته وایي چې در مخه موږ نشرو کې تاسو نشرو په دا ځم سره خلاص چیر پروگرام موږ ثبت کړی و موږ در مخه نشر کې دا پروگرام تس جوړ کړی دی اساس پر ځای دی دا تس در مخه نشر کې ادا دی بس ما شو هله لرو چې کچيري یوارې موږ په چینل کې موقته دا زما خواهش دی ساس ټول لیدونکو څخه د دې په چینل کې دوه ځونه ځند نور کو یا تاسو پورته کړئ سیزه په دا ته ونه شو وا بس ان شاء الله نو خو هر ماشام و بجې وا دې بیا هغه ماشام ته به جلا ته نشري روان او زمر دا د غز مر نور پالیات خو ډیر دی بله و په درې ورځې دی و معنا په هفته کې په اونۍ کې درې ورځې یک شنبه سه شنبه او پنځ شنبه وختونه مرته وایي ساتو دا بس په دا ورځ ما یوټیوب ته ورلی بل بل پروگرام یو کال مقال زمړه غې دې شورې دې دیش پروگرامونو هر ما شام د افغانستان و بجې هدي د نو غل مغال خبره ونه دا او دغه سیغه بل بم بیا واوی او نور نو کلیپونه دي مش بیا د خیر سره یو دانه دغه یو هوټل جوړو د دې څنګه مخ دغه د هوټل هدي د بابار رستورانت زمړه کوکو رستورانت او دې غل مغال خبره ونه کی مش دغه کو دندوره خبره ونه را پیلو د خیر نو زما د خدای په من وخت دغه الله مو مرس خدای دی وکي جوړه وروغ بیاس او خبرونه به مو کتلې وي سات په پرچر سوې مایکونه به ورکو دته او چینلونه در سره سبسکرایب کړئ د خدای په امان موږ دوه پیرا خو لا ترافیک وای ورسته نه چې څنګه پای سره ونی اے دا څنګه غالو اے ابل څه سره بده چې ولاړو رضوان سان لاړې د خدای په امان دوستانو ډیر ډیر مننه سای څخه چې دیواد میډیا زرچنا ټوچنا څخه دا پروګرام وکړ بیا چې موږ تاسو په چوپړ کې زرو په پاکوس بسل رب مسپارم چې موږ څخه ډیګ شبه ولري.